الرحیم ویلکم ٹو ہوم آف بایولوجی دا کلاس فسٹ ایئر بایولوجی دا دے لسم بایولوجی او دا نوے چپٹر دے بایو انرجیٹکس نوے چپٹر دے سلورم نمبر چپٹر دے کلے چی منگا یو نوے چپٹر شروع کو یا منگا یو نوے ورڈز چی دے اگر منگا پا بایولوجی کی منگا وائی نو منگا دا اگر پہچان چی دے منگا حل کو لیکن سنگا چی پرس کا منگا پوٹو سنتیسز وائیو یا منگا ریسپریشن وائیو نو منگا وائیو چی دا اگر دو الفاظ تو ڈیورٹ شوئے دے یا دری الفاظ تو ڈیورٹ شوئے دے نو دقشن دا بایو انرجیٹکس چی کلا منگا وائیو نو ستاسو ذہن دا چی دے دو خبر رازی لیکن بایولوجی ڈیفینیشن چی منگا کو نو منگا وائیو بایو چی دے منگا لائب تو وائیو لاجی چی دے منگا سٹڈی تو وائیو نو دغه شان پتی کی یو زوم سره بایو دے او بل انرجیٹکس دا ټکی چی دے نو دا چی دے دو جدا جدا الفاظ دی خدا منگا چی دے دریو لفظونو ته چی دے منگا ڈیوائڈ کو د دې ډیویژن زګه ضرور دی چې اکثر په ایم سی کیوز کې یا په پلین د پلینس کې چې دی دا راشي او دې باندې چې دی تاسو ځان نه پوه کړی نو بیا تاسو چې دی مسئلے دا ټکي اسان دي خو دا یو ټکي چې دی د لکو تاسو دی کنفیوز کوي یو زوم سره دی بایو نو بایو چې دی موږ لایف ته وایو ژوند او انرج دا چې دی انرجي نو انرجي د ابیلیټي اف ا باډي ټو ډو ورک از کارډ انرجي یعنی د کار کولو صلاحیت یو جسم دی پاکي دونه قابلیت شته چې هغه څه کار وکړي یا لیونګ باډي دا یا زوم سره نان لیونگ باڈی دا اگر بیا انرجی ٹائپس تجر خبر رضی وہ دا کار کول صلاحیت تجرے منگا انرجی وایو اور بیا گزوم سر ایٹکس رضی نہ منگا ٹرانسفارمیشن وایو نو سپتی جی بنے زن پاک ہے یو زوم سر لائف تے یو انرجی دا یو ٹرانسفارمیشن دے نو دا لائف دا پارا دا لائف دا سروائیول دا پارا دا جوندی پاتے کے دا پارا انرجی چی دا اگر ضروری دا نو دا ټول نه په دنیا کې دا ټول نه د انرژي دا ټول نه غټ سورس چې دی هغه دی نور نو د نور نه چې دا انرژي راځي په یو لیونګ ارګنیزم باندې لګي نو زیاتره چې دی د نور نه چې زیاته پیدا اخلي نو زیاتره نه هغه زموږ سره دی بوټي په موږ په جسم باندې چې د نور د رڼا لګي نو د دې نه چې دی موږ د ویټامینز یو قسم دی هغه ته چې دی موږ اخلو خو زیاتره پیدا چې دی هغه بوټي اخلي نو په دې چې کیسې چلو شو چې د ژوندي پاتې کېدو لپاره انرژي ضروري ده او دغه انرژي چې دی بیا مخکې چې دی هغه ټرانسفر کیږي نو په دې چپټر کې چې دی مونږه پوره په تفصیل باندې وایو چې آیا انرژي ترانسفارمیشن چې دی هغه څنګه کیږي یو لیونګ ارګنیزم انرژي واخلي او دا بیا مخکې کم نور لیونګ ارګنیزم چې دی هغه ته پیدا څنګه رسي او دا چې دی ترانسفر کیږي څنګه خو د دې ډیفینیشن له راځي چې سټڈی آف ترانسفارمیشن آف انرژي ان لیونګ سسټم از کالډ بایو انرجیټکس زوم سره یو لیونګ سسټم دی هغه زوم سره هیومنز دي هغه انیمالز دي هغه زوم سره پلانټس دي نو مونږ وایو چې دا یو لیونګ سسټم دی لیونگ سسٹم سے کرے کمنگا لیونگ ارگنزم باڑی تو گورو دا کے سٹرکچر تو گورو نو دا پہ یو خاص طریقہ بن جدے خپل جون تیرے خوراک اخلی خوراک استعمالی وزول سے جنا خپل جسم نہ لڑکے او کم خوراک جدا اخری دا کے خپل پیدا اخلی نو دا یو لیونگ سسٹم دے لیکن بوڈی جی دی آزم سر انرجی واخلی او دا بیا مخ کی جدے ٹرانسفر کئی کم انیمل چې دی دا انرژي واخلي او دا چې دی بیا مخکې ترانسفر کوي لکه کاربن ډای اکسایډ چې کم خوراک وخړ موږ کم اکسیجن چې دی هغه موږ یوز کو دا هغه نتیجه کې دا هغه چې کم پروډکټس پیدا کیږي ریسپیریشن پروسس په دوران کې هغه کاربن ډای اکسایډ دی هغه موږ خپل جسم نه لرکو او بیا څوک استعمالی نو بوټ استعمالی نو دغه شان دا یو لیونګ سسټم دی او په دې کې ټول انرژي خبرې چې دی هغه کیږي آل لیونګ سیلز ترانسفارم انرژي نو دا یاد ساتئ سون لیونګ سیلز چې دی یا د پلانټس دی انیمل دی هیومن دی دا انرژي چې دی دا مارکیټ ترانسفارم کوي که پرس کا دا انرژي چې اخلي یعنی د خپل سروایول لپاره یو سیل لې چې هغه خپل ګروت لپاره د ځان لپاره انرژي سٹور کول لپاره د انرژي اخلي نو دا د انرژي دا د مخکې باندې چې دی بوزي دا زوم سر په هر شکل باندې چې دی زوم سر کې دی شي خو دا انرژي چې دا مخکې چې دی ټرانسفر کوي د ټول نه د دې ټول نه غټ اگزامپل چې دی زوم سر گرین پلانټس دی په دنیا په مخ باندې چې تاسو نه گرین پلانټس نه نو دا د نور نه چې دی انرژي اخلي د نور نه چې دا کله انرژي واخلي نو دا چې د کیمیکل انرژي د کنورټ کی دا غي نه چې دا بیا خوراک جوړ کی دا غي نه اکسیجن جوړ کی نو دا بوډي یوازې ولګي انسانانو لا او جناورو لږی دی اکسیجن ورکی نو دی اوسې چې ورګو دی بوټو دی بوټو دا چلو چې دی دا انرژي واغستا ځان استعمال کړه خدا ولګي دا دا انرژي دا د مخکې ترانسفورم کړه نور لیوینګ ارګانیزم لږی دی دا ورکړه خو چې کله نور لیوینګ ارګانیزم لږی دا انرژي ورکړه نو مونږ وایو دا پروسس چې دی نو دا زموږ سره بایو انرجیټکس دی
بیا بسیجل کی انرجی ٹرانسفر ٹو انیمل اینڈ ادر لیونگ ارگنزم کا پرس کا انیمل لا دی دا انرجی دا ورک لا مطلب ہیومنز لے ورک لا موس پدی انرجی باندې موږ سیجل کو زمونگا دا لائف چې سونه ټول ایکټیویټیز دی دا ون والا دا 100% پوری دا موږ پدی انرجی باندې کو کا پرس کوم له بډی انرجی نه راکې بډی جمله انرجی راکې نه غیوم له اکسیجن نه کې او یو موږ له دې خوراک راکې وہ چې اکسیجن نه راکې پرس کوم د باډی یو زی اکسیجن نه رسی نو تاسو پته دا غو پیرالیسس پالج مرض چې دی نه زوم سره چې دی راځي پر خوراک نه راکې درې ورځې سلور ورځې وو ورځې انسان چې دی بیا مري چې کله خوراک میلاو شي نو زمونږ د جسم هر سیل ته چې دی انرژي چې دی ورسي نه هغه ځان انرژي سټور کی هغه گروت کی او بیا ځان په شان بل سیل چې دی نه هغه پیدا کی نو دا ټول پروسس چې زمونږ سره کم کیږي نو دا ټول زمونږ سره چې دی بایو انرژیټکس دی نو د فرسٹ ایئر بایولوجي سلورم نمبر چپټر چې دی دا د انټروډکشن او بایو انرژیټکس بیا په دې وسی فوټوسینتیسس پروسس دی او د ځات لینتی پروسس دی ان شاء الله په بل لیکچر کې چې دی تاسو ته اپلوډ کومه که په دې انټروډکشن پوه شي وي نو خپل ملګرو سره چې دی ضرور شیر کړئ خپل فیډبیک مانا ضرور راکړئ تھینک یو ډېر مننه